Por sana. هنا وجدار فلفوس مرفوس ها سالت الناس في ايه ولا لا
استاذ لك ان تكون دي باندې انت پیاز رومي ورته لواب کومه ها چیشه ورا کول شه دادم بلا Oh,
جلب ور ډیر کو به ویل کم کو چې ډیر دی نظامت خو درو سره اول لك معمولي مخيرة عمولي ټول دې پاتا غوړې ښکاله شاده شنه راځو ټول غوړې Thank you.
ايش هذا؟